د بلخ ولایت د ټولګټو رئیس وایي نږدې 100 ورځو راپدې خوا د مزار حیرتان د لوی لارې په څنډو کې د دایمي ریګونو د مخنیوي په موخه یوه نوې طریقه غوره کړې چې تر اوسه پورې د دې سړک په څنډو کې 600 متره پورې شګې په خاورو پوښلي تر څو تیز او ورو بادونو له امله په دغه لاره د شګو د جمع کېدو مخه ونیول شي. دلته تقریبا 100 ورځې به کېږي چې موږ دا کار شروع کړی دی. په دې کې موږ 600 متره هلته مخ ته چې تازه امید په نامه یادېږي هغه مکمل خلاص کړی دی. د هغه وخت راهیسې چې موږ دا کار کړی دغه پلان مو تطبیق کړی دی بیا ریګ به سړک ته نه دی راغلی، یعنې د سړک د دغه ریګو دغه نه زیات مخنیوی یې کړی دی او تقریبا په 1000 متره کې مو دلته دغه پلان تطبیق کړی دی. له بلې خوا د یادې لارې موټر چلوونکي د بلخ ولایت د ټولګټو ریاست د کاري او فني ټیم څخه مننه کوي چې د ریګونو د مخنیوي په موخه دغه نوې طریقه غوره کړې، خو د یاد ریاست له مسؤلینو څخه غواړي چې د ترافیکي پیښو د مخنیوي په موخه دي دغه ترانزیتي لارې په اوږدو کې دایمي شګې په خاورو وپوښي. ما موتروان هستیم برادر، دمیر راه خود رفت آمد میکنیم، از اینا خوش آمدید میکنیم که برادر سرک رفت آمد میکنیم، این سرک ریگ نمیان، اینا پاکاری کرده هستند. اگر سرک پاک نباشه حادثه ترافیکی هم تا 199% امکان داره، چرا که اگر شمال بود حتما پیش دیده نمیشنی. باز موترهای کلان هم در این را عبور و مرور زیاد داره. د یادونې وړ ده د مزار حیرتان ترانزیتي لاره په شمال کې یوه له مهمو او کلیدي لارو څخه شمیرل کیږي چې په ورځني ډول پرې په سلګونه لوی او وړې موټرې تګ راتګ کوي.